ګمانه پوښتنه وکړه چې تا ولې د احمد مسعود نه دفاع وکړله. زه نه دفاع کوم ځکه چې لاس یې د افغانستان په خلکو وینو باندې لړلی نه دی، ځکه چې نن احمد مسعود هماغه بیرغ لري چې تاسو یې لرئ چې زه لرم. پرون هر شی څه وه، کیدای شي هغوی منځ کې هم هغه سیاسي اختلافات ډېر وو. نن احمد مسعود د تجزیې خبره نه کوي او یو ځوان دی. یعنی اما کیدای شي، زه فکر کوم کیدای شي د احمد په رقم باندې په سلهاو زره نور افغانان ځوانان وي. موږ باید هغه ځوانان را پیدا کړو چې د هغوی په زړونو کې د وطن لپاره مینه شته. موږ هغه ځوانان پیدا کړو چې پوهیږي چې نن افغانستان اشغال دی. پرون افغانستان زما په نظر باندې کوم اشغال تر دې اشغاله بجېږي او ډېرې چې نن په خپل ملک کې موږ پردی یو. نن په خپل ملک کې موږ ته بلنه راکوي چې تاسو راشئ، دی عادي افغان په صفت باندې ژوند وکړي. مګر زما خاوره د پاکستان برخه شوې ده چې دوی ما ته بلنه راکوي چې تاسو راشئ. نن زما په خپل ملک کې زما ملي بیرغ نشته، زه څه دوی سره یو لرم. نن زما په خپل ملک کې یو څوک چې غیر پښتوني او غیر سني بد چلند ورسره کیږي، زه څه دوی سره ولرم؟ نور افغانان څه دوی سره لري؟ نن زما په خپل ملک کې زما جنس سره جنگ دی. خیر که دوی مور پیدا دي، مګر د مور په احترام نه پوهیږي. زه څه شی دوی سره فکر وکم چې د چا خبره هم فکری لرمه؟ یعنی دا هغه ترخه واقعیتونه دي چې په ویلو یې واټنونه ډېرېږي. زما دا هم زړه نه کیږي، ځکه چې اکثره طالبان هم په تور تیارو کې ساتل شوي دي. هغوی هم د درس نه محروم وو، هم د کار نه محروم وو، هم د پرمختګ نه محروم وو. او ما غو چې دوی د پاکستان د لاسې وسیله وشوله. موږ بیا باید پرېنږدو چې زموږ په ملک کې یو لاړ شي د ایران وسیله شي، بل د روسیې وسیله شي، بل د امریکا وسیله شي، بل د پاکستان وسیله شي. راشه ټول سره د افغانان لپاره او د افغانستان لپاره. یعنی مخکې چې ما تاسو ته ویلي چې سیاسي مبارزه صرف د قدرت ویش نه ده، سیاسي مبارزه د سیاسي ارزښتونو لپاره ده. زه دا نن اعلانوم، سبا اعلانوم، پرون ما دا خبر په اثبات ورسوله چې هېڅ هغه پارلمان وخت خلاص شو سفارت نه ما مخکې استعفا ورکړې وه. برابر هم هغې سره غیر دولتي نفر وم په افغانستان کې، مګر خپل خلکو ته به مې خدمت کاوه، خپل خلکو سره په څنګ کې وم. دا خو په دې معنا باندې نه ده چې زه ما ته یو چوکۍ زه به ځم او چې چوکۍ نه بیا نه ځمه. زما لپاره هر ساعت چې زه افغانستان باندې تېروم او زما په زړه باندې څه تېرېږي، زه فکر کوم دا د هغه میلیونونو درد دی چې زه یې نن احساسوم. ځکه چې دا بدبختي هم دا ده چې زه د یو اعتراض، د یو جبر، د یو مجبوریت له لحاظه وطن مې پرېښی، بې وطنه شوی یم، بې هویت شوی یم. او دا زه یوازې نه یم. پرون ما یو مصاحبه واورېده د ایرانیانو، تاسو ورشئ وګورئ چې افغانستان سره افغانانو سره په ایران کې څه چلند کیږي، پرته د چا په غاړه باندې ده. پاکستان څه چلند کوي؟ آیا تاسو ته افغانان د پاکستان احوال نه درکوي چې وضعیت څه رقم دی؟ د ایران نه تاسو ته احوال نه درکوي؟ په تاجکستان کې افغانان خپل وضعیت تاسو ته نه وایي؟ او که نن افغانستان خلکو ته دغه ویل شي چې تاسو طالبان غواړئ او که دروازې خلاصې دي نور ستاسو په مخ باندې، کیدای شي 90% افغانان افغانستان طالبانو ته ورپریدي. او دا هغه کرکه ده، هغه انزجار دی، هغه نفرت دی چې افغانستان د خپل ملک په مقابل کې نه لري، مګر د اشغالګرو په مقابل کې لري. هیڅوک نه غواړي په هغه ملک کې په زرهاو انسانان شهیدان سول ووژل سول. نن هم د اسلام په نامه باندې دوی خلک وژني. څه ضرورت دی؟ از خارجي عسکر لاړ جنګ څه شی لپاره؟ یعنی هغه منطق او فلسفه د جنګ څه دی؟ ولې موږ باید جنګ وکړو؟ مګر بیا هم جنگ لپاره لاره خلاصه ده. ولی یو بل وډبو بیا هغه لپاره لاره خلاصه ده. بیا افغانستان قومي جنگ ته وړل کی، بیا په افغانستان کې مذهبي جنگ روان دی. یعنی دا هغه شی دی چې زما هیله او غوښتنه ټول محترم دوستان همدا دی. کله چې زه اروپا ته راغلی مخصوص دلته خلکو سره وینم، د هغوی فکرونه بیخي بل شی دي. هغوی وایي والا افغانستان آرامي ده، اوس جنگ نشته، جګړه نشته، تلویزیون دا نه وایي. واوروره وخوره، تلویزیونونه اجازه نه لري، تلویزیون کول نشي کولای. واشه د سی ان ان خبريال خبرو ته غوږ کړي، هغه ول چې په ټول افغانستان کې وخت زو نه دی چې ما سره مصاحبه وکي، ځکه چې دا یو تهدید دی، یو خطر دی. او هغه چې ودرېدل تر ننه پورې کورنۍ د کورنۍ غړي، حتی دریم یعنی هغه اول حلقه د کورنۍ نه، دویم نه، دریم حلقې ته هم طالبان تاوان ورسوه. زه نه وایم چې نور تاوان نه دی رسولی، مګر کوم تاوان په کوم شکل باندې طالبان موږ ته ورسوله، افغانستان ته ورسوله، افغانستان به بیرته په راتلونکي لس کلونو کې هم جوړ نشي، ځکه دوی د خلکو روحیه ماته کړله، په خلکو کې نفاق واچوه. په افغانستان کې تاسو لاړ شئ، موږ چې د افغانستان باندې وتلي رواني حالت هم ښه نه دی. دننه هلته خو څه ځي، خلک د یو ډوډۍ په سر باندې وژل کیږي.
پروسه کال دا وخت یو ټلیفون مطرح او چې یو 200 ډالر دی، مګر نن د 10 روپۍ ډوډۍ باندې خلک یو بل وژني. یعنی حتی کوي ستا سره ډوډۍ ډیری، یعنی 10-12 دانې ډوډۍ لپس پلاس کی، نو بیا حمله در باندې کیږي. تر ټولو دردونکې تصویر چې د افغانستان نه ورکول شو، ماغه چې افغان بچیانو ته وچه ډوډۍ په لاس ورکول شوی و، ورته ویلو چې عکسونه مو اخلم. یعنی موږ تر دې حده پورې په مځکه باندې ننوتلو، تر دې حده پورې زموږ خلک، زموږ بچیان، زموږ ماشومان ذلیل شوله. تر دې حده پورې افغانستان یو وخت کې چې په آسیا کې خبره کوله، یو وخت کې چې برېټانیا ته راتله ملکه یې ومخته تلله، یو وخت کې چې امریکې ته تلله رئیس جمهور یې ستړي مشي ته تلله، د هغه وقار نه، د هغه عزت نه موږ رالو دومره ټیټ شولو چې ساه نه شو ایستی خپل ملک کې، خپل خبره نه شو کولی. او زموږ بچیان موږ ته ګدایګر تربیه کیږي، زموږ بچیان د تاریخ نه بې خبر موږ ته لویږي، زموږ بچیان متاسفانه خپل ملي هویت، ملي تاریخ، ملي بیرغ نه پیژني، دوی لویږي. دا هغه درد دی چې زه فکر کوم دا درد په ډېر نسلونو به نه ځي، ځکه دا هغه د میندو درد دی چې موږ سره شته. دا هغه درد دی چې زموږ سره شته، زموږ په زړونو کې شته، مګر بیا هم د سلې، صبر او رحم نه کار اخلو. او خدای شاهد دی، زما هیله او غوښتنه افغانستان خلکو نه همدا دی چې لطفاً ویښ شي، لطفاً ویښ شي، لطفاً د افغانستان لپاره، د ځان لپاره، د بچیانو لپاره ویښ شي. بس دی، نور هیچ چا ته چکچکې مه کوئ، نور د هیچ چا په ډول باندې مه ګډېږئ. لطفاً خپل ځان وپیژنئ. نوره دنیا موږ څه کم لرو له نورو نه؟ یعنی چې سړی ویني موږ څه شی نه لرو، مغز نه لرو، لاس نه لرو، پښه نه لرو، اراده نه لرو، څه شی نه لرو. او بخې ما ډېرې خبرې وکړلې او ډېر ډېره مننه، ډېره ډېره زیاته مننه. زه پوهېږم ستاسو د زړه درد د میلیونونو افغانانو د زړه درد دی. واقعاً هغه افغانستان چې موږ پکې ژوند کړی دی، موږ یې پیژنو، شته یې هر څه. یعنی په منطقه کې زه فکر کوم چې ساره نه لري، ولې نن ګدایګر موږ استو، فراریان موږ استو، مهاجر موږ استو، بې وطنه موږ استو. دا چې هر ځای ته ځي بې وطنه، دا د زړه درد. ستاسو زه پوهېږم، د افغانستان خلک ټول پیپل نه پوهېږي.